Yes, I can hear you. او زتا اوریدلی شم. او زتا اوریدلی شم. I put my condition. ما خپل شرط کیښود. ما خپل شرط کیښود. It has been a month. یو میاشت شوې ده. یو میاشت شوې ده. I am feeling hungry. زه وږی شوی یم. زه وږی شوی یم. What were you up to? تا څه کول؟ تا څه کول؟ Tie your shoelaces. د خپل پایزار تسمې وتړه. د خپل پایزار تسمې وتړه. Are you kidding me? ټوقې کوي کو. ټوقې کوي کو. He is a good person. هغه ښه سړی دی. هغه ښه سړی دی. What is your father? ستا پلار څه کار کوي؟ ستا پلار څه کار کوي؟ He has a helicopter. هغه سره چورلکه ده. هغه سره چورلکه ده. Don't even think so. داسې سوچ هم مه کوه. داسې سوچ هم مه کوه. He should have come. هغه لا راتله پکار وو. هغه لا راتله پکار وو. That's where I live. دغلته خو زه اوسیږم. دغلته خو زه اوسیږم. He could have a car. کیدای شي هغه سره موټر وي. کیدای شي هغه سره موټر وي. He has gone to read. هغه لوستلو له تللی دی. هغه لوستلو له تللی دی. How is that possible? دا څنګه ممکن دی. دا څنګه ممکن دی. Don't make me angry. ما قاروه ما. ما قاروه ما. I need not meet him. ما ته هغه سره د میلاویدو ضرورت نشته. ما ته هغه سره د میلاویدو ضرورت نشته. You are looking lost. ته په سوچ کې ورک ښکارې. ته په سوچ کې ورک ښکارې. Let's eat out today. ځئ چې نن بهر خوراک وکړو. ځئ چې نن بهر خوراک وکړو. Give him my regards. هغه ته زما سلام وایه. هغه ته زما سلام وایه. I will do it myself. زه به دا پخپله وکړم. زه به دا پخپله وکړم. Have you come alone? آیا ته یوازې راغلی یې؟ آیا ته یوازې راغلی یې؟ He is an early riser. هغه د وخته پاڅي. هغه د وخته پاڅي. I know who you are. ما ته پته ده چې ته څوک یې. ما ته پته ده چې ته څوک یې.
What do I do to you? زه ستا سره څه وکړم؟ زه ستا سره څه وکړم؟ Where have you been? ته کوم ځای وې؟ ته کوم ځای وې؟ I loved her so much. ما هغې سره ډېره مینه کوله. ما هغې سره ډېره مینه کوله. Who do you work for? ته د چا دپاره کار کوې؟ ته د چا دپاره کار کوې؟ I can't compete you. زه ستا سره سیالي نشم کولی. زه ستا سره سیالي نشم کولی. I feel like reading. زړه مې غواړي چې لوستل وکړم. زړه مې غواړي چې لوستل وکړم. Why do you think so? ته داسې سوچ ولې کوې؟ ته داسې سوچ ولې کوې؟ I have not done yet. ما لا نه دی ترسره کړی. ما لا نه دی ترسره کړی. Are you mad or what? ته لیونی شوی یې کو؟ ته لیونی شوی یې کو؟ It's not worthwhile. دا ارزښتناک نه دی. دا ارزښتناک نه دی. I am feeling sleepy. ما له خوب راغلی دی. ما له خوب راغلی دی. Don't talk nonsense. فضول خبرې مه کوه. فضول خبرې مه کوه. Where were you guys? تاسو کوم ځای وئ؟ تاسو کوم ځای وئ؟ He is younger to you. هغه ستا نه وړوکی دی. هغه ستا نه وړوکی دی. Call me a bit later. لږ ساعت پس راته فون وکړه. لږ ساعت پس راته فون وکړه. Nothing will happen. هیڅ به نه کیږي. هیڅ به نه کیږي. My hand got cracked. زما لاس مات شو. زما لاس مات شو. He is a gate crasher. هغه بې وینا میلمه دی. هغه بې وینا میلمه دی. Don't act so pricey. دومره ګران کار مه کوه. دومره ګران کار مه کوه. My mouth is burning. زما خوله سوځي. زما خوله سوځي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.